Assalamu alaikum ji. So ke musafir pana gwaadu zana nazar asara shpada dilawara daidana na boza ji ha. دا سوق دی سنا کولا مسافر دی دی حالات تو گورا او تو خلق له پناه ورکه او پیجنیم نه چې دا سوق دی هر سوق چې دی خپل مخه بکی دارا ته وای چې رحیم دادی سره رابطه وکړه د رحیم دادی اس پته نه لګی سیګنل کار نه کوي اے پته نشته دی سنا کولا ما ته ډیر خطر محسوس کیږي سرکار زمون خلاف آپریشن شروع کرے دے سرکار تا خلاف آپریشن شروع کرے دے او تو ورتا پڑا گا ناستی ما دے اور سر زان مشغول کرے دے سنا کلا دا اور رات زور بختے آدھائی وی زو اور ایم لمبائیم نمرم تر سوچے تو یہ واضح صدقڑا بلالو پاغوندہ ماستا منت درزان نوڑان دے را لے گلے دے بلالو پاغوندہ چرتا دی ندی را گلی سشو بلالو پاغوندہ آگوی خوی ما پاغونو سار وقتی را رخصت کردی دی خان یو زل بیادر تا سوال کوم خود دازل با پٹکے دا سر نه نکوزوم ستا پٹکے پا دویم ظلمات زر باغتا پا جرگر آغلے دے خود زب تاتا سر تو سر غلالے زب سخ پلا پاغوندہ غوارم لوی افغان ټول پختون د یو تندی سترګې د یو وجود هډونه کېده د خیبر دره لار د تلو راتلو ده په کابل او پېښور کې افغان یو دی السلام علیکم مستاسو ته میلمستیا شکریہ ادا کوم
الله تبارك وتعالى دې تاسو له دې اجر درکړي. هغه مېلمانه مې حیران کړ. بس بس اوس امیر سلطان خان پریدا دا اوس د بختی جنگ دی او زما په بختی یقین دی چې بختی و جنگ نه پیلی نه پیلی. او سناب ګلا تا ته یو زړه ماته در یادو تا ته یاد شي چې ما تا ته ویلو چې ما به ژوندې سرکار ته نه حواله کې د سرکار په زنجیرونو کې تړنو نه قبر ډیر خدي بیا درته وایم سناب ګلا ما به سرکار ته ژوندې دا کوم پړاو دی د ژوند ساغه شان کې دی پوهیږم.